لشکرکشی او په یو چیز کې لرم بله کمن سر ته لشکرکشی کولی نه په کار ده چې دا موږ په هغه ورځ باندې کړی وی ویم تشدد کولی چې په کومه ورځ باندې زموږ په سپین ږیرو زموږ په مشرانو زموږ په کشرانو باندې مختلف قسم تشدد وشو او هغه هر څه موږ برداشت کړو په وجه د دې چې موږ پر امن خلک یو موږ امن خوښوونکي کې خلک یو او موږ ته دا هم پته ده چې پر امن د لارې څومره مسلې حل کیږي او په پر امن احتجاج کم زور دی نه هغه په تشدد کې نشته دی هغه په بدامنۍ کې نشته دی نه لحاظه ټول چې څومره ملګري دي زما هغې ته به زما دا خواست دي چې تاسو پر امن اوسېږئ چې موږ پر امن یو نو دغه خلک به ټول په لړزانې څنګ چې مخکې فردوس وویل چې په لکۍ هم ورته خپیښې ده او کلک په دې مرۍ باندې هم ورته لاس کېښوستو نو بل بیا دغه روډ بیا دغه روډ ته کېږو به د دغه فیصلې په انتظار یي د دغه جرګې په انتظار یي چې تر څو پورې د جرګې د هغې نه موږ انفام شوي نه یي یا د هغه جرګې چې کوم مشران دي هغه راویلي نه یي تر د هغې پورې به موږ پر امن یي په دغه ځای کې به ناست یي او که د هغې نه موږ ته څه قسم خبر راغلی د هغې نه بعد به بیا زموږ مشران خلک یو مشوره کوو د مشورې نه مخ به بعد تاسو ته یو لای عمل تیر کوو او په هغې باندې به بیا مخې ته مزل کوو نو لحاظه تر هغې پورې پر امن اوسېږئ یو کس به هم تشدد نه کوئ یا به یو کس هم بدمنی نه پیدا کوئ څنګه چې دا څوارلس دیارلس ورځې مسلسل موږ په امن پر امن طریقې سره ناست یو مزید به همدغه شانه په امن باندې دیو وایي مومند یمه پښتون یمه د ځان ملګری نه یم مومند یمه پښتون یمه د ځان ملګری نه یم د قوم سره ولاړ یمه د خان ملګری نه یم تخپل ناروا وایا زه خپل خاوره غواړم تخپل ناروا وایا زه خپل خاوره غواړم بس زه د زورور سړي د شان ملګری نه یم وما علینا الا البلا دا حقیقت خلاف ہو کم سالار خلق یو من چرتا دا دار خلق یو من دیخی بیدار خلق یو من پو وطن رنگ کرے دے من ہر دائی پر رنگ کرے دے من زندہ پتنگ کرے دے من دے شرارت خلاف یو نا دا ریاست خلاف یو نا دا حقیقت خلاف یو ہو پٹو پک نہ ختمے گی دے سر لا نور جاتے گی ہے